ګرانو لیدونکو السلام علیکم. ستاسو پام راړوم د نن ورځې تازه لنډو مهمو خبرونو ته. پیل عبدالله کوو. عبدالله طالبانو ته جګړه مو هدف ته نشي رسوی، د حل لار خبرې دي. اجرایي رئیس او ولسمشرۍ ته نوماند عبدالله وایي سوله د افغانانو غوښتنه ده او په دې برخه کې باید له هر فرصته ګټه پورته شي. نوموړي طالبانو ته په خطاب کې ویلي د سولې لار بین الافغاني مذاکرات دي او نور باید روانې جګړې ته له سوله ییزې لارې د پای ټکی کېښودل شي. سرور دانش د ولسمشر دوهم مرستیال سرور دانش وایي سوله د هیوادوالو لومړنۍ او اساسي غوښتنه ده، خو په خبره یې سیاسون په دې برخه کې یو نظر نه لري. هغه دغه راز د ګلبدین حکمتیار پرونیو څرګندونو ته غبرګون کې وویل ځینو خلکو چې ټول عمر بهر کې تیر کړ اوس مونږ جیران بولي، په داسې حال کې چې خپله یې اوس هغه خاوره کې چې اشغال شوي یادوي ځان ولسمشرۍ ته نوماند کړی دی. شپږم د جدي پر افغانستان د شوروي یرغل 40 کاله پوره شول. له نن 40 کاله وړاندې په همدې ورځ شوروي اتحاد پر افغانستان یرغل وکړ. په فراه کې یو سپین ږیري له تېر 40 کلونو راهیسې د سولې لپاره روژې نیسي. ویل کېږي دغه سپین ږیری 121 کاله عمر لري او پر افغانستان د شوروي یرغل راهیسې تر اوسه پورې د سولې لپاره روژې نیسي. افراسیاب خټک د خیبر پختونخوا مشهور پښتون سیاستوال افراسیاب خټک ویلي پاکستانی جنرالان لا هم پر کابل د طالبانو د واکمنېدو په فکر کې دي. هغه په یوې تازه مرکه کې وایي وسلوال طالبان افغانستان کې د پاکستان ځانګړې پروژه ده او دغه هیواد پرې بشپړ حاکمیت او نفوذ لري. خټک زیاته کړې طالبان کلونه کېږي چې د پاکستان لخوا ساتل کېږي. CNN ممکن د افغانستان امریکایي پوهنتون وتړل شي. د دې پوهنتون 80 سلنه لګښت د امریکا پراختیایي ادارې لخوا ورکول کیږي او راتلونکي کال کې ښایي هم دا مرستې بندې شي چې له دې سره ممکن دغه پوهنتون وتړل شي. دا پوهنتون د طالبانو تر سقوط وروسته په 2006 میلادي کال کې د امریکا د لومړنۍ میرمنې لورا بوش له لورې جوړ شوی دی او د افغانستان په کچه یو له غوره پوهنتونونو څخه بلل کیږي. داود اساس د افغانستان د اجرایي رئیس سلاکار داود اساس له یو وسلوال برید څخه روغ وتلی، خو 2 ساتونکي په دغه برید کې وژل شوي دي. په مشرانو جرګې کې د زابل د خلکو مخکینی استازي او د اجرایي ریاست سلاکار محمد داود اساس وایي تېره ورځ ناوخته کله چې د زابل د مرکز کلات څخه د کندهار پر لور روان و د زابل کندهار پر لویه لاره وسلوالو طالبانو ورباندې برید وکړ چې پر مهال 2 امنیتي سرتیري ووژل شول، خو نوموړی ترې روغ وتلی دی. بلاول بوټو د پاکستان د خلکو ګوند مشر نن د خپلې مور بېنظیر بوټو د وژل کېدو 12م لمانځ غونډې ته وینا کې ویلي پاکستان په سخت او خطرناک وضعیت کې دی. د بوټو په خبره پاکستان ځکه په بد وضعیت کې دی چې ټول خلک د خپلو حقونو اخیستو لپاره لاریونونو ته اړ شوي دي. په هر حال دا و د نن ورځې تازه لنډ او مهم خبرونه. تر بیا چې ستاسو چوپړ ته راځم په لویو بخونکي خدای مسپارم. د الله په امان.